أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين مخکې آیاتونو کې تذکره د دې و چې بادشاہ چې کوم خوب لیدلی او د هغې تعبیر ورته میلاو شو سړی خوشحاله شو وی دا سړی د جیل نه راوباسئ یوسف علیه السلام وی زه خو د جیل نه دغسې نه وځم زما مسله چې څو پورې بلکل حل شوي نه وي نو زه نه وځم کله چې خبره دغسې راغله نو مسله زر تر زره حل شوه د نورو زنانو نه هم تپوسونه وکړی شو خاص کر هغه ښځه چې وه زلیخا د هغې نه هم تپوس وکړی شو دی ټولو دغه ووی چې یوسف علیه السلام پاک باز دی د طرف نه څه قسمه جرم نشتی څه قسمه بدی پکې نشتی زلیخې دغه اقرار وکړو او بیا یې دا مو ووایي چې ما د نشوالي په وخت کې بیا څه نه دي ویلي خبره یو وخت کې وه چې جیل ته دې واچولی شي هغه شوې وه بیا مې څه نه دي ویلي کله کله داسې یي چې جیل ته یو سړی څوک واچوي نو هغه بیا د کیس پیروي کوي دې دپاره چې هغه ته سزا میلاو شي نو ما هغه خبره کړله بیا مې ورپسې ګوتې نه دي وړي بیا مې خبرې نه دي کړي د کیس پیروي مې نه ده کړي یوسف علیه السلام پاک دی او ما هم د په نشوالي په حالت کې څه خیانت نه دی کړی یا خبره دغسې شوې وه چې خاوند ته هم پته ولګي چې ما خیانت نه دی کړی نو وی چې زه د خپل نفس برات نه کوم نفس چې دی نو دا خو ډېر زیات بدی حکم کوونکی دی مگر چا باندې چې الله رحم وکړي الله بخونکی دی چې یو سړی بخښنه طلب کوي الله پې رحم کړی نو هغه نورو نفسونو ته لاړ شي نفس لوامه شي نفس مطمئن شي بادشاه وی نه رای ولئ وسې خو راولئ چې دومره خبره ښکاره شوه زه ځان دا خاص سیکرټري جوړوم خبره ورته وشوه یوسف علیه السلام وی چې ما له خامخا عهده راکې وزارت راکې نو وزیر خزانه مې کا هماغه شانتې وشوه یوسف علیه السلام د ټول ملک وزیر شو او د هغې نه وروستو بیا هغه عزیزي مصر هغه هم مړ شوی دی یا معزوله شوی دی نو یوسف علیه السلام بیا بادشاهت ته کوم چې بادشاه دی نو هغه یوسف علیه السلام بیا وروستو بادشاهت ته هم رسېدلی بعضې خلک پکې یو خبره بله کوي چې یوسف علیه السلام او زلیخې نکاح کړلی نو خبره د ډیرو روایتونو خلاف ده هغه خبره په صحیح روایاتو کې نشتی نو چې کله صحیح روایاتو کې نشتی نو یوسف علیه السلام پسې دغسې د ځانه خبرې پسې نه شو کولی تاریخي خبرې هغه ولې هغه پیغمبر دی
نو تاریخي خبرې په هغه پسې نه شو تپلی د بل چا باره کې خبره یې سړی به ووایي لیکن پیغمبر دی نو د هغه باره کې یې سړی نشي ویلی یوسف علیہ السلام عمر تیر کو ژوند تیر کو هغه کلونه وو کلونو باره کې چې هغه ویلي وو هغه تیر شوي دي بیا وروسته د قحط کلونه شروع شوي دي نو دې آیتونو کې تذکره کوي چې خلک د یو ځای نه بل ځای نه راځي دلته کې هغې ته پته لګېدله چې دلته کې راشن دی دلته کې د خوراک سامان میلاویږي نو خلک د یو ځای نه بل ځای نه سفر یې کوي او راځي او د دې ځای نه راشن وړي نو د یوسف علیه السلام وروڼه پکې هم راغله نو یوسف علیه السلام وپېژندل او هغې خو دی نه وپېژندلی یوسف علیه السلام یې ډېر خاطر مدار وکړو او بیا چې کله تله نو دا خبره پکې هم ورته پیش کړه چې ستاسو څومره وروڼه یې وغیره نو د ورور تپوس دې کړی یو ورور هلته کې پاتې دی نو دا یې ویلې چې خپل ورور به بیا مال راولئ نو ورته ویې موږ به خامخا مراوده به کوو غوښتنه به کوو څه چل به جوړو د هغه نه به په څه طریقې سره راولو یوسف علیه السلام بیا دا وکړه چې خپلو نوکرانو ته یې وویې چې دا پیسې د دې کمې دي دا د دې په دې سامانونو کې واپس کېدی هغه پکې واپس کېښودې او واپس یې ولېږلې خبره وشوه دی لاړه یوسف دا یعقوب علیه السلام ځای ته چې ورسېدو هغه ته هم دا خپله خبره وکړه چې موږ داسې تلي او خلک سفر نه چې واپس شي هغه څنګه سفر یې وکړو څه تکلیف مکلیف خو نه میلاو شوی څه خاص خبره په دې سفر کې تاسو څه لیدل وه خبرې ورته وکړې دا خبره ورته هم پیش کړه چې آینده دپاره موږ به هغه ځای نه راشن نشو راوړی څو پورې چې موږ ابن یامین ځان سره بولی نه دا خپل رور زموږ ځان سره موږ بولی نه نو نشو راوړی خبره ورته پیش کړه مخې ته بیا نورې خبرې دي یعقوب علیه السلام ورته بیا چې کله دی د راتلو خبره کوي نو بیا یې د دې نه لوظ اخیستی دی چې زه دغسې تاسو سره دا نشم لیږلی خبره مخې ته راځي وجاء اخوة یوسف او راغله وروڼه د یوسف علیه السلام فدخلوا علیه نو داخل شو په ده باندې د ده ځای ته ور داخل شو فعرفهم نو دی وپېژندل هغې لره وهم له منکرون او هغه و ده لره ناشنا ګڼونکي د هغو نظر پې کار نه دی کړی اگر چې کله کله داسې یې سړي سترګې خوږېږي دا سړی هسې ډېر څه خوش اخلاقه غوندګې او ډېر شناختي او ډېر څه داسې معلومیږي چې سړی لیدلی چېرته لیکن سړی لیدلی نه وي کله کله داسې کېږي نو د هغې په وهم و ګمان کې هم دا نه راتله چې یوسف علیه السلام دې ځای ته رسېدلی ولما جهازهم بجهازهم کله چې تیار کو هغې دپاره سامان د سفر د هغې جهازهم بجهازهم دا وی سامان د سفر تیارول ښځه نو ښځه کله واده کېږي ناغې هم سامان د سفر تیاری دا بل کور ته ځي که نه هغې ته جهیز وایي اگر چې هغه جهیز هغه د کم چې زمونږ په دې زمانه کې په دې دور کې کېږي دا د قرآن و سنت خلاف دی نکاح کې اصل کې مہر دی ایجاب و قبول دی دا نور سیزونه چې دي گواهان دي پکې دا نور سیزونه بیا زیاتی سیزونه دي دا به زیبا رازیبا جوړې به وړي او کله به څه کوي او کله به څه کوي کله به آسان وړي کله به شوقدر وړي کله به اختر وړي دا قصې به کېږي ولې جنۍ غوښتل لګن دا قصې به کېږي دا ټول غیر شرعي کارونه دي رسمونه دي بیا کله چې د واده ورځې راشي
ناغه به د هغه زینا شمع به راوړي چې هغه ځان د هندوانو یو رسم دی، غیر دین رسم دی، هغه د خلکو اختیار کړل. بیا به کې جوړې به راوړي. نو جوړې چې راوړي نه هغه یو خو دی ناویله جوړه راوړي، هغه جوړه چې هغه بیا د څه کار نه او قیمت یې ډېر زیاتی، هغه ځان له اسراف ته ناروا دي. بیا بل پکې دا کې چې جوړې راوړي نو د هر سړي دا پکې خورایه دی او دا پکې ماما دی او دا پکې ترور زوی دی او دا پکې ماما زوی دی او دا پکې د تر زوی دی، هغه ځکه کې زنانه دي او سبا کې نارینه دي، د هغې دپاره مستقل دا لیست به تیار کړی، دا پکې د پلانکي شوه، دا د پلانکي، دا د پلانکي، دا د پلانکي. بیا چې کله د دې نه جنۍ واده کېږي نو د هغې سره بیا ځان له ډېر شی د هغو به ځان له لیست جوړ کړی، دومره خلک دي نو د هغې دپاره به ځان له دا دومره جوړې به ځي. دا ټول ناروا کارونه دي، دا ټول اسرافونه دي، دا ټول رسومات دي او د دې وجې نه جنکۍ کور کې ناستې دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ان اعظم النکاح برکتا ایسره مؤونه، نکاح چې کم برکت والده نو هغه چې ډیر برکت پکې نو هغه به هغه چې د هغې تکلیف کمی، د هغې خرچه کمی. دلته یو زمونږ خرچې دي، بیا پکې ډزې دي دا پکې لا نور څیزونه دي. دا ټول او دا چې کم سامان کولی کېږي چې هر شی به پکې فرنیچر دی نه ځان له دی، فریج ته پکې ځان لهی. او اوس په دې روز کې پکې بعضې خلک پکې دام راغلو چې ګاډی به هم ورکوي خپل زمله، دا پکې بله ده. کیسې دي ګڼې ټولې ناروا څیزونه دي. دا د نکاح بندول دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم نکاح آسان کوي او دی نکاح ګرانۍ ورانۍ یې په کم چې خوړه ورته وایي، کم چې ورته دی نکاح وایي، په هغې کې څومره اسرافونه کولی کېږي. د هغې طریقه خو دا وه، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی و اعلنوا بالنکاح، نکاح اعلانونه وکوئ، دا خور کوي. وجعلوا فی المساجد، او دا په جماعت کې کوئ، نکاح جماعت کې کوئ. او دې څه کوي دې بیټکون ته کو دیره ته کو نه هغې کې بیا هغه ناروا کېږي سوای مو جماعت کې وی نو که یو سړی خامخا څه کوي، کجورې دې راوړي، چوارۍ دې راوړي، څه بل څه خواږه دې راوړي، هغه چې جماعت نه خلک وځي چې ورکوي دې وله که نه ثواب به پکې هم کېږي او په لږ پیسو باندې خبره به خلاص شي چې ډېر شي خلک ډېر شي ګواهان به جوړ شي. دې ناروا وکړي. نو یوه قصه نه ده، نو یو هغې ته جهیز وایي، نه هم د جهازهم بجهازهم نه دی، جهیز دی. یو پکې بل دی تجهیز ورته وایي، تجهیز و تکفین. مړی چې کله ځي هغه هم په سفر روان دی که نه، بلکې بل کور ته ځي، بل عالم ته روان دی، نو هغه دپاره هم کېږي دا چې هغه دپاره هم کفن دی، کفن والا تیارولی کېږي. په هغې کې ډېر څیزونه داسې دي چې هغه ناروا دي، ډېر بدعات پکې دي، رسم و رواج پکې دي. نو بیا چې کله دا هغه د هغې تذکره نه شو کولی، ډېر هغه ډېر شی دی، هغې باندې پخوا ما یو رساله هم لیکل وه، خو چاپ شوي نه ده، پرته ده دغسې. نو هغې کې ډېر شی بدعات دي، ډېر شی رسومات پکې دي. آخره خبره پکې دا چې یو د هغې ښایست او ډول جوړوي، هلکه ښایسته کمبل وله راوړي له پاسه پې واچوئ، شریعت وایي دا ناجایز دي. نو بعضې پکې راغله نه هغه څادر پې واچوي چې په هغې باندې کلمې لیکلي، نو دا هم ناجایز دي. دا خو یو ښه ناجایز شو، دا ښه ناروا دي. په نارواو کې ښه دي، نارواو کې ښه نه دي. دا د ټولو نه غټ ناروا دغه دی چې هغه څادر پې خورئ چې په هغې باندې آیت الکرسي لیکلي، په هغې باندې د الله نومونه لیکلي، هغې باندې کلمه لیکلي، په
باغی باندې قل یا ایها الکافرون قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس به لیکلی. دا ناروا ده دی قرآن کریم بی عزتی، دا الله د نومونو بی عزتی دا کول کی چاته وې موږ ټول هر یو سره لګیا دی دغه وګورو دا بمړی باندې د کټ باندې چې کوم صادره چولې کیږي شریعت وای دا بالکل ساده ای، دا به رنگدار نه، دا به د ډول ډال نه، صرف دا وای چې پرده وای، پردې د پار صادر پکار دی. بیا چې کله حالت ګلاشي نه چې کله د ناری نه وي نه بیا غوبل جوړي نه د بیا وخای نو بیا بلګي خلک به دغه پکې بل ناروا دي کوي خلک اپای کې مولیانم دي تبلیغیان پکې دي نور پکې دي خلک پکې یو بل په سټونو مای خيږي او سګي مړ وینو ناروا دي چاته وې کوي نو د مولیان ټول د شیخ زکریا رحمه الله داغه یا مریدان د مریدان دي کومولیان دي او کوي تبلیغیان دي نوم د مولانا زکریا صاحب کتاب لولي هغه په خپل کتاب کې لیکلي ناروا دي ا دې لګیا دي کوي نور کتابونه هم لیکلي زموږ مولیان هم کوي لګیا دي او هغه په لین ما راځي ښا تواب کوي هغه غړه م جوړوي په یو طرف سے په بل طرف راځي دا ناروا کول کی سب وای او سو په پوا کې مولا خو پوا کیږي نه مولا نه پوا کیږي دته چې کله یو سړی شي جاهل مرکب هغه چې هغه بیا پويږي نه هغه ته کته شل کتابونه د پیش کې خبره وته کې نه پويږي هدا جاهل مرکب وي. جاهل مرکب هغه ته چې وسړی نه پويږي او په خپل ناپوهتیا باندې دلیل نه وي ځان په پوه حسابي وی آکس کې نه دانت ونه دانت کې به دانت و آکس کې نه دانت ونه دانت کې نه دانت در جهل مرکب ابد الدهر بماند. نلما جهازهم بجهازهم کله چې استعار کداغي د پارا سامان د سفر داغي قالاتونی بیاخل لکم نو یو را ولی ما تخپل رور منابیکم چې تاسو د پلار د طرف نه ده تاسو پلار د مور کې شریک نه ده پلار کې ده مخکې مونږ ویلو رونو کې قسمونه یو اخیافي ده یو علاتی ده یو اعیانی ده. اعیانی دای چې مور او پلار دواړه شریکی، اخیافي دای چې مور یوي پلاران جدا جدای، او علاتی هغه ته وی چې پلار یوي میان دي جدا جدای. قالاتونی بیاخل لکم من ابیکم ویرا ولی ما تخپل رور چې تاسو د پلار د طرف نه ده الا ترونه تاسو نه ګورئ ان یو فل کل یقینا ز پورا ورکوم راشن لرا ناب تول کې منګړر خيو خوخ کوله ناب ورکو کوله تول ورکو وانا خیر المنزلین منګه بهترین میل مستیام ورکو کله چې سړی لاړ شي منډای تا منډای والا کړه دې منډای والولا سوچ راغلی اغه لخه خرج خوراک ډوډۍ چې چی تنظیم ولاغي کوي نو زه سمره خورم ناب تول کېم خيو او کله مل مسیام ورکو نو تاس چې راځي نو خپل رو بزان سره راولي فإلم تاتونی به کچریتا سرانا واستاغا فلا مات یو غرانا واستو فلا کل لکم نبیا واستاس د پار راشن نه عندي سما سره ولا تقربون ما ته بنځ دې من راځي دلته من راځي ما خاله بیان راځي وزرونه پیش کوي دا چل شي واغ چل شي نه وزرونه نه منم قالوا سنراود عنه اباه دی وی خامخه پس چل بعد ترا طلب کو اغل را د خپل پلارنا و ان لفاعلون یقینا منغو داس کون کی منغ داس کار کو مخ یوسف علی السلام په دوکک بوله نو دل دګم په دوک باندې به دی راولو کنه رابع و منغ عادت خلق وي وقال لفتيانه نو یوسف علی السلام خپل نوکران ہوتا اجعلوا بذاتهم کې دی د دې دا سامان د دې دا پنګا د دې دا مال د موټي مال د دې دا پیسې
فی رحالهم د دې په سامانونو کې لعلهم یعرفون د پار دې چې داخله او پیجنی هغې لره اذا انقلبوا الی اهلهم کله چې واپس شي دې خپل حال ته لعلهم یرجعون د پار دې چې دې واپس شي چې بیا راشي د بیا راتلو د پار هغې له چل ورته جوړوي نو هلته رور راولی که رور یو را نه وستو نه به راځئ یو ته دا ووایي مخکې ورته خبره مو کړه چې زه ښکلې میلمستیام ورکوم نه په تولم صحیح ورکوم بیا پیسې ورته هم په هغې کې پټې کېښودې دي ته پته نشتي چې هلته کې لاړ شي نو ته پته ورته ولګي نو یا خدا د مخکې ورپسې راځي چې دا پیسې چې کله دی وویني نو دی به بیا دا به ووایي چې هغه دا خو پردۍ پیسې په غلطۍ راغلي نو دا واپس وړه غواړي او چې واپس راځي نو رو بزان سره راولي کنې نه به راځي او دویمه دا ده چې دی به دا پیسې دی له په هدیه او په ډالۍ کې ورکړی شوې واپس کړی شوې دې ته پیسې کله کله داسې کوي دکاندار هم داسې کوي سامان وتلی تیلی کې سامان واچي ورسره پیسې په کیم کیدي وډول ورګي دا به سزا اجعلوا بساعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها ولن چې دی لاړ شي نو پیسې و سره بیا د واپس راتلو بیا دوباره نه نو دا پیسې چې ویسي نو بیا به دې ته مشکلات بنئ خو دغه پیسې به راوړي چې دې باندې نور راوړو لعلهم يعرفونها دا پاره دې چې دی وپېژني دی لره اذا انقلبوا الى اهلهم کله چې واپس شي دی خپل حال ته لعلهم يرجعون دا پاره دې چې دی واپس شي واپس بیا راشي فلما رجعوا الى ابيهم کله چې دی واپس خپل پلار ته نو د ټول نه ولنې خبره کوي قالوا یا ابانا وی باجان منع من الکیل آینده د پاره زمونږ نه منع کړی شو راشن زمونږ نه بن شو منع شو آینده د پاره موږ دغه ځای نه راشن نشو راوړی فارسل معنا اخانا نو بیا چې موږ زو راشن راوړو نو بیا بلېږي موږ سره زمونږ رور نقتل نو موږ به راشن براوړو وینا له لحافظون او یقینا موږ یو د حفاظت کوونکي د دې حفاظت وکړو قال هل امنكم عليه یعقوب علیہ السلام ته خان پتا مستاسو باندې ز بیا اعتماد وکم د دب بارکی الا کما منتکم مگر لکه څنګه چې ما اعتماد کړو په تاسو باندې علاقه د ضرور په بارکی من قبل دینه مخکې یوسف علیہ السلام په بارکی ما تاسو باندې اعتماد وکړو تاسو سره مې ملګری کو تاسو بوته اول دکیو سچ سره کړی آیو سره وکړه نو دمای بیا د سره چې لګم نو د په بارکی هم اخ شان اعتماد د باندې وکم فالله خیر حافظا الله ډیر غوره حفاظت کوونکی دی او ارحم الراحمین الله ډیر زیات رحم کوونکی دی رحم کوونکو نه دې باندې بس وجاء اخوه یوسف راغلون د یوسف علیہ السلام فدخلوا علیه داخل شو په دبانې فعرفهم د او پیجندل اغي لرا وهم لو منکرون او اغي ودل ناشنا غنون کی ولما جهزهم بجازم کله چې تیار کړه اغي د پارا سامان د سفر داغي قالاتونی نوی راولی ماتا بیاخل لکم فرور منا بیکم چی ساس د پلار نه دی الا ایتاسو نگوری الا ترون ایتاسو نگوری انی او فی الکیل یقینا زو پورا ورکوم راشن لروانا خیر المنزلین او زما بہترین دمیل مستیان کون کونا فإن لم تاتونی به کچر تاسو را نوستو ما تاغا فلا کیل لکم نستاس د پار براشن نه اندی زما سر ولا تقربون نو ما تنیز دیکی گئی قالوا سنراود عنه اباهو نو دیو توی خامخا پس چل با طلب کو منگا اغلرا داغ د پلارنا و انا له لحافظون یقینا منگا لفاعلون یقینا منگا خامخا داسی کون کی وقال لفتیانه وی خپل نوکرانو ته اجالو بساعتهم یوسف علیہ السلام خپل نوکرانو ته وی اجالو بساعتهم کې دی د دې دا سامان د دې دا پیسې فی رحالهم د دې په سامانونو کې لعلهم يعرفون دا پاردې چې دی او پیجنی هغه لر ایزن قلبو الالم کله چې واپس دی خپل حالتا لعلهم يرجعون دا پاردې چې دی بیا واپس راشي فلما رجعوا الى بهم کله چې دی واپس لاړ خپل پلارتا قالوا یا بانن وی باجان ای زمونږ پلارا مونږه من الکیل من کړه شو زمونږ نراشن
فارسل معنا اخانا نو لګي زمنګ سرا زمنګ غرور نقتل نو سامان راوړو راشن براوړو وینا له لحافظون یقینا موږ یو خامخا د حفاظت کوونکی. قال هل امنکم یعقوب علیہ السلام ته آیا اعتماد حکم ز پتا سبحانه د بارکی الا کما امنتکم مگر پشان د هغه چې ما اعتماد کړو پتا سبحانه علی عقید د درو په بارکی من قبل د نمخ کی فالله خیر حافظا نو الله غوړه ده ډیر غوړه ده حفاظت کوونکې د حفاظت په اعتبار ډیر خده او هو ارحم الراحمین الله ډیر زیات رحم کوونکې ده رحم کوونکو نه. الله رب العزت مولا قرآن و سنت باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.